أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. مخکی الله پاک د دوو الهاونه یعنی د دوو معبودانو نه منع فرمایل چې حقدار د بندګۍ هغه خالص یو ذات دی الله پاک، او ټول د ځمکې اسمانونو اختیار خاص د الله پاک سره دی. او پتاسو چې کم نعمتونه او احسانات دي دغه ټول د الله پاک انعامات او احسانات دي. پتاسو دغه مهرباني او دغه کرم د الله پاک ته پتاسو باندې. او کچل تاسو ته تا تکلیف در ورسی نو هم دغه الله پاک تاسو نه دغه تکلیف لري کوي. نو بیا ولی تاسو د خپل د رب نه شکرې کوئ؟ او که تاسو باوجود د دې هر سنه د الله پاک نه شکرې کوئ نو الله پاک وای دغه یو څو ورځې زندگی دا تاسو د خپل خواهش او د خپل طبیعت موافق تیره. فسوف تعلمون زرد چې تاسو تبا پته ولګي د هغه عذاب او د هغه سختۍ د کمی چې تاسو سره وعده کړی شوی. او بیا الله پاک د دو بل یو شرک ته اشاره کوي چې ټول انعامات احسانات د الله پاک دی په دو باندې، او بیا هم د الله پاک نه علاوه د هغه چا د پاره دو په خپلو مالونو کې حصے مقرری چې هغه پوهیږي هم نو په دې باندې. وس د یو بل شرک رد الله پاک فرمایي ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. او دوم مقرروی الله پاک لرا لوریان سبحانه پاک ته الله پاک د دې. نو دو فرشتو ته نسبت کوي د الله پاک د لوریان، حلن کی دار دو انصاف او فیصله ده چې ولهم ما یشتهو او ردو د پاره دی وی هاغه سا چې دو غواړي، یعنی د خپل ځان د پاره زامن خوخی. او الله پاک ته چې کلا د اولاد نسبت کوي نو د لوریانو ته نسبت کوي. حالانکه سبحانه الله پاک پاک ته د هر قسم اولاد ته هغه زامنی او کاغه لوریانو. زکه الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله پاک به حاجت ذات ته چاته هیڅ قسم حاجت نشته. اولاد که انسان غواړي خوده د خپل محتاجی نه د بچکیدو د پاره د اولاد سوج او فکر کر چې کپما باندې کمزوری راشي یا بل داسې حالت راشي چې هغه د مقابلی حالتی د خلقو د قوم د نور سره زما د اولاد دا به زما سره ملاتړ کړي. نو الله پاک ته خو د هیڅ شي حاجت نشته.
کله چې نمرود هغه ډیر سر راوچت کو او ډیر انتهایی په مغرورتیا کې راغی او حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته فرمایل چې ما خپل ځان تیار کړی دی خپل رب ته ووایا چې هغه فوج راولیږي او ځان تیار کړي د جنګ لپاره. نو د ماشو په ذریعه باندې چې دا یو انتهایی کمزور مخلوق چې که هوا راشي نو دا په هوا کې هم خپل ځان نشي ټینګولی او که معمولی د انسان ګوته پیله پاسه راغله نو هم دی لاندې چقیږي مري. دا هغه ماشو په ذریعه باندې الله پاک هغه نیست او نابود او بیا په ماشو کې چې کم کمزور ماشه او د هغې په ذریعه باندې دغه غټ سردار ولا ذلیله. دغه شانتی ابراهه چې کله انتهایی په مغرورتیا کې راغی نو د یو کمزورو مرغو په ذریعه باندې الله پاک د هغه لخکر او هغه ذلیله او رسوا. نو الله پاک ته د لوریانو یا د زامنو سزو. نو الله پاک د دو ظلم او ناانصافۍ طرف ته اشاره کوي چې د ځان دپاره ما یشتغون هغه سه خوښۍ چې دوی غواړي یعنی زامن. ځکه واذا بشر احدهم بالانثى کله چې زیری ورکړی شي یو کس د دو ته په زنانه سره چې ستا لور پیدا شو ظل وجهه مسودا وهو كظيم نوشي مخ د هغه تور او د غصې نه ډک. نو په خپل ځان په باره کې خو د لور په زیرې سره دومره د خفګان اظهار کوي دومره د غصې اظهار. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به زان پټوي د قوم یعنی د خلقنا من سوء د بد زیری ما هغنا بشر به چې ورکړی شوی دی دته او دا سوج او خیال کای ایوم سیکو علی هون ام یدسه فی التراب چې آیا وساتی دا بچه علی هون سرد ذلت ام یدسه فی التراب یا جونده خخ کی دلره په خاوره. نو الله پاک د انسان فطری طور د دې حالت بیان کوي چې د پخپل باندې د لور په باره کې دومره خفګان او دومره غم چې د هغه په باندې راځي او الله پاک لرا لوریانې ثابتوي. آیا دا څومره ظالم فیصله کوونکی دی؟ په عربو کې سقبیلی داسې وي چې هغه به د لور په اورېدو سره انتهایی غمجنې کېدې لکه بني خزاعه وغیره. دغه قبیلې داسې وي چې دو ته به د لور خبر میلاو شو نو دا به انتهایی غم و په دو باندې او دو به خپلې لوریانې ژوندۍ هم نه پرېښوې. تفسیر معالم العرفان لیکلی دی چې تقریبا د شپږ کالو نه وروسته به دو دغه خپلې لوریانې بیا خپول او یا به د اوبو په ذریعه باندې اول مړې کړې یعنی په اوبو کې به یې دننه کړې چې ساتي او یا به یې ولا داسې کندې کنلې وې چې کله به یې دغه د مرګ دا ورځ چې دو به مړه کوله دغه ورځ به راغله نو دا به یې ښه سنبال کړه.
او بیا به د ځان سره روان کړه هغه کندې ته به بوتلا او په هغې کې به یې دن کړه له پاسه به یې پې خاورې واچول چې په خپله باندې حضرت قیس رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته خپله د جهالت د زمانې واقعا بیانوي چې ما په خپله باندې خپل اته لوریانې د جهالت په زمانه کې د قشن خښي او انتهایی د درد واقعا بیانوي چې صحابه کرام او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول ناسو د سترګو نه اوښکې بهوي. لیکن دغه حالت نن په دنیا کې تقریبا عام شوی. کله چې چاته د لور زیری ورکړی شي نو اکثر په دې باندې څوک مبارکي هم نه ورکوي. ځکه دا لور نن منګه هم یو ډیر انتهایی بد شی ګڼي، حالانکه لور کدا بد شی وي نو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم له الله پاک سلور لور یعنی او په نارینو کې د هغه یو بچی داسې نه دی پیدا پاتې شوی چې هغه لویوالي ته رسېدلی، او دا د ټولو مسلمانانو بلکې متفقه فیصله ده چې الله پاک ته په خپلو مخلوقاتو کې د ټولو نه محبوب او د ټولو نه زیات نږدې او د ټولو نه لوی مرتبه والا هغه زموږ سیدنا محمد صلی الله علیه وسلم، نو بیا به الله پاک د هغه سره دا معامله ولیکو. نو د لور په باره کې الله پاک فرمایي چې په خپله دو ته زیری ورکړی شي نو ردو مخ هغه تور شي د غم د وجې نه او د غوسې نه ډک شي. او اکثر داسې واقعات پکې هم راځي چې د لوریانو په وجه باندې خلکو خپلو بیبیانو له طلاقونه ورکړل پرېښودې. دا څومره د ظلم انتها، ځکه دا د هیچا په وس کې نه، او که د چا د وس او د طاقت خبره وي تقریبا چې لوریانې به په دنیا کې نه. بس دا د الله پاک فیصله ده. الله پاک پخپله فرمایي چاله یو ورکما یعنی نارینه اولاد، چاله صرف زنانه اولاد ورکم، چاله دوانه ورکما او چاله دوانه نه، او چاله کم ورکم یعنی په داسې حالت کې په داسې عمر کې چې هغه لا پوره شی نه او هغه ختم شي یا په اندامونو باندې نیمګړ، د چا لاس معذوری، د چا خپې معذوری، د چا سترګې معذوری، د چا دماغ هغه کمزوري، د چا کې نور نقص. الله پاک وایي دا ټول دا زما فیصله ده، دې کې څوک هیڅ هم نشي کولی. نو الله پاک فرمایي چې کله د لور زیری دومله ورکړی شي نو ایمسکه علی هون، د سوچ او فکر کوي چې آیا دا د ځان سره وساتم سره د ذلت، ذلت دا چې دا به سبا د بل کور ته ځي، د بل کور به پې ښایسته کیږي، نو دې ته دی ذلت. حالانکه د کور چې په بل باندې ښایسته شوی دی نو دې ته خدای ذلت نه وایي. د چې دنیا ته په کم طریقه باندې راغلی دی هغې ته خدای ذلت نه وایي. نو د انسان فیصله د ظلم فیصله، ځکه دی د خپل ځان په باره کې
یو شان سوچ کئی او دا بل پا بارے کے بل شان شان نو اللہ پاک فرمائی الا ساء ما یحکمون خبر شئی بد دا هاغ فیصلہ یحکمون چی دوی کئی یو چی کم فیصلہ کوی دا دیر بد فیصلہ فدی کی حس انصاف نشتی للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء دا پار دا هاغ کسانو چی ایمان نلری پا آخرت باندی مثل السوء حالت بد دیر بد حالت تیر دو دا دو دا دنیا زندگی هم دا درندگانو پشانتی دا هیس عدل او انصاف پا دو کی نشتی او آخرت دا دو هم تبا او برباد او دا اللہ پاک دا پار جی دو کم خیالات لری نو سبحانہو اللہ پاک دا حغین پاک تے وللہ المثل الاعلا او خاص اللہ پاک لرا صفت اچت تے وهو العزیز الحکیم او دا اللہ پاک زورور او حکمت والدے ہیچ چاہتا محتاج ندے ہیچ ستے حجت نشتے او کمی فیصلی چی دی دا فیصلی دا حکمتون ندکی فیصلی ویجعلونا ادو مقرر للہ اللہ پاک لرا البناتی لریانی سبحانہو پاک تے اللہ پاک ددینا ولہم اویدی ددو دپارا ما حغسا یشتہون چھدو غاڑی یعنی زامن و اذا بشرا او کلچ زیر ورکڑیشی احدهم یوکس ددوتا بالانسا فجنیسرا ظل وجهه شیمخ دهغا مسودا تور وهو قضیم او هغدقوی دغسینا یتوارا زان پتوی من القوم دقومنا من سوء دبد ما هغسنا بشر به چی زیر ورکشو دیدتا پاغی سرا ایمسکوه مخ کی یو لفظ دے ردین چی دے سوچ کئی ردی خبر آیا وساتی دلرا علا هونن سرد زلتنا ام یدسوه یا جوندے خخ کی دلرا فی التراب پخاور کی دخپل دغ بچی پا بارکی سوچ کئی چی دا بچے زان سر وساتم سرد زلتنا یا دخپل بچے پخاور کی خخ علا خبر شئی ساء بددا ما هغ فیصلا یحکمون چه دوی کوی للذین دپار دا هغ کسانو لا یؤمنون بالآخرت چه دو ایمان نلری پا آخرت باندی مثل السوء حالت بد وللہ المثل الاعلا او خاص اللہ پاک لرا صفت اچت دے وهو العزیز الحکیم او دا اللہ پاک زورور او حکمتن والدے